بسم الله الرحمن الرحیم. بس په موږ HTML کې فارمز کوو. صحیح ده. فارم ته پر پکار راځي کنه، لکه عام طور پر تاسو په ویب سایټس کې وغیرہ لیدلی، لکه موږ په جیمیل کې آی ډي راکو یا په فیسبوک کې خپل سټیټس اپډیټ کوو. صحیح ده کنه. نو فارمز چې کوم دی نو په انټرنیټ کې په ویب سایټس کې چې کوم دی نو فارمز د ټولو نه غټ ایلیمنٹ دی چې په دې په ترو باندې موږ کمیونیکیشن کوو. صحیح ده کنه. انټلیکن کې ډیټا انټر کوو، ایمیل لاړ شي یا خپل سټیټس اپډیټ کوو، ډیټابیس اپډیټ شي. صحیح ده کنه. یا چاته ایمیل لیکو یا مختلف هر څه کار کوو. صحیح ده کنه. ها نو فارمز چې موږ راغو نو فارم ټیګ به کولاو کو او فارم ټیګ به بند. صحیح ده کنه. دا فارم ټیګ هیڅ هم نه کوي، خو د یو لیر پیدا کی، سو یو لیر غونتی جوړ کی چې په دې کې کم یو ایلیمنټس هم مونږ دو، نو هغه بیا چې موږ دا فارم سبمیټ کوو دا هغه ټول ایلیمنټس هغه ویلیوز د دې فارم سره ورځي. صحیح ده. نو اول موږ لیبل ډسکس کوو. لیبل د لیبلز لپاره پکار راځي، یعنی فرض که یو انپوټ دی که نه، هغې خواته لیکلی نیم بیا سبجیکټ او دا نیم سبجیکټ او میسج چې لیکل دا اصل کې دغه لیبلز. صحیح ده که نه. نو په لیبل کې به موږ دغه لیکو چې نیم. دا لیبلز بیا موږ وروسته په CSS باندې کسټمایز کولی شو. صحیح ده. ورای هغه نیم راغی. ها بیا پسې دی زموږ سره انپوټ. انپوټ یو انلاین ایلیمنٹ دی. څه دی؟ انپوټ ټایپ دا سیلف کلوزینګ دی. انپوټ ټایپ د دې ټایپ ډېر شی دغه دي لکه ټیکسټ. سوري یار، انپوټ ټایپ ټیکسټ دی. موږ له دې شي فیلډ راکې پرې موږ مطلب ټیکسټ دا کولی شو. صحیح ده. ها تاسو به اکثر لیدلی په فیسبوک یا په نور ویب سایټس کې چې دلته کې چې کوم دی نو چې موږ څه لیکلي نه نو دلته کې داسې ګریش غوندې ټیکسټ ښکاري. صحیح ده که نه. هغې ته وایي پلیس هولډر. څه ورته وایي؟ پلیس هولډر از اکول ټو انټر یور نیم. صحیح ده. ها نو دا چې تر څو پورې موږ په دې کې څه انټر کړي نه نو هغې پورې به دا راځي انټر یور نیم. لیکن څه رایټینګ شروع کړو په دې کې دا به ورک شي. صحیح ده. ها بل پسې دی پاسورډ. صحیح ده. دلته کې چې موږ څه لیکو که نه هغه په ډاټس کې راځي، یعنی پاسورډ. بل پس کوم چیک باکس. چیک باکس دا چیک باکس. صحیح ده. چیک باکس دې خواته چې کوم څه لیکلي که نه دلته کې پوه شوې که نه. که فرض که بای ډیفالټ موږ دا وایو چې دا دې چیک کړي، بای ډیفالټ دې سي دا چیک کړي. دې له بس ورکو چیک. صحیح ده. یا بای ډیفالټ بیا سي چیک. بل دی ریډیو. صحیح ده. بای ډیفالټ دی سي چیک دی. دا چیک دی وران کو. صحیح ده. په ریډیو او په دې کې خو تاسو ډیفرنس معلومولی شئ که نه. د چیک باکس موږ سره مختلف آیټمز دي که نه، د موږ پای کې 2 یا 3 یا د خپل مرضۍ یا ټول یا 2-3 سلیکټ کړو. او ریډیوز دي شي که نه چې په ریډیو کې موږ له مختلف آپشنز راکړي، پای کې صرف موږ یو سلیکټ کولی شو. صحیح ده. لکه ځوانو له به یو شان نوم ورکوي که نه، خو ویلیوز به ځوانو څه کوي
صحیح دی دوی زه به یا میل سلیکټ کوم یا به فیمیل صحیح دی که نه لکه فرض که بل طرف ته تاسو دا چیک باکس والی صحیح نو په دې کې تاسو مختلف دغه کولی شئ سره به آپشن وي چې تاسو پکې کم یو چیک کوئ یا پکې کم یو چیک نه کوئ صحیح دی که نه صحیح ده بیا بل زم سر راځي دا چې کوم دی دا زم سره اوس د HTML5 elements دي څه دي ها ګوره ایمیل دی زم سره څه دی ایمیل زم سره دا دی دی صرف ایمیل غواړي صحیح ده دا به کوم یو فیلډ دی ایمیل صحیح ده که نه دی به زموږ نه څه غواړي ایمیل صحیح ده داسې یو بل دی URL دی به زموږ نه URL غواړي صحیح ده لکه زه پکې اخوا دی خوا دغه کړم اوس دلته کې نه کېږي دا بیا وروستو چې موږ دغه کوو که نه نو دی بیا ویلیډیټ کېږي صحیح ده ها بل دی زم سره نمبر دا دی صحیح ده خو ضروري نه چې دا په ټولو براوزرز کې کار وکړي صحیح ده داسې ډیټ دی دا زم سره دا ډیټ راولي موږ دلته کې ډیټ سلیکټ کولی شو صحیح ده زم سره کلر دی کلر باندې موږ کلر راغستی شو صحیح ده بیا زم سره بل څه دی ډراپ ډاون دی څه دی زم سره ډراپ ډاون دی زم سره یو قسم داسې ډراپ ډاون کې خو دا امټي دی څه دی دې له به اوس موږ چې کوم دی دغه ورکوو ویلیوز ورکوو نو آپشن دا داسې ډراپ ډاون یا اکثر موږ ته وایي چې سلیکټ کنټري یا دا که نه صحیح ده بل زم سره دی info type is equal to submit صحیح ده د زم سره فارم سبمټ دی د زم سره څه کې ادي چې هغه ایریا نه غټ ایریا کې راځي اب موږ په ټیکسټ ایریا باندې صحیح ده ورته کې دا مختلف لکه ملټي لاین ډاټا پکې انټر کول صحیح ده دلته کالمز او روز زیاتول لپاره کالز 10 یا 100 او روز از equal to 12 دا موږ دې زیاتول صحیح ده دا ټول څه دي فارم الیمنټ یو بل داسې الیمنټ دی چې هغه یا په فارم کې موږ لیکو یا د فارم نه بهر موږ لیکلی شو څه دی بټن دی څه دی دا په فارم کې هم لیکلی شو او بغیر فارم نه هم لیکلی شو بس دی صحیح ده دونه پورې HTML او سبا د انشاءالله CSS شو
کوم